Assalamu alaikum po Google tum ko di video ke wajah ta asta kali ni nas ki kam packages di aw repository ni aw da pa ke mung sang add ka da repository aw di bandi ba mung sang da kali ni nas update ko upgrade ko aw di ke ba software ba mung sang installation da gai ko no da tun nawal ko wajah ta asta khabar aw kama چی دا ریپوزیٹری شے دے نو ریپوزیٹری دا دا سی زے دے پا کالی نس کی چی دے دا سٹوریج لوکیشن اور تویلے شی چی پا دی کی پیکیجز او کم سافیر لسٹ وی آغا پاکی موجود دی نو دے نمونگا پیکیجز او سافیر آغا انسٹال آولے شو نو دا پیکیجز پا دی کالی نس کی دا ستا وائی نو اصل کی دا پیکیجز دا دی دا سافیر دی دا مونگا انسٹالیشن دا دی کاو پا دی کالی نس کی نو دی دا مونگا پیکیجز وائیو او دا چې مونږ کله دا ریپوزیټری دا اډ کو کارینکس سورسز ډاٹ لسټ کې نو به مونږ د دې کارینکس اپډیټ او اپګریډ او دا سی سافټویر وغیرہ کا انسټالیشن دا کولای شو مونږ نو ټول نو هغه وخت تاسو ته سیو خیما چې آیا دا کارینکس مونږ اپډیټ کولای شو او کنه نو اپډیټ د لپاره وځ تاسو ته کمانډ خیما apt-get دا کمانډ دی دا تاسو دا ایپٹ ام اور کول شي یوازې ایپٹ کیټ چې کور سرور نه کوي نو هم دا کمانډ کار کوي دا ایپٹ کیټ دا انسټالیشن دا پر موږ یوز کو په کالی لینکس کې دا سټینڈ کیږي د ایڈوانس پیکیجینګ ټولز د بارا او د دې کار سوي د دې کار دا چې کالی لینکس کې کم پیکیجز دي دا هغه هندل کوي او د دې دا اصل کې دا ایپٹ دی دا ای پی ٹی جوړتا کموي دا اپٹیگیٹ چې موږ ورکاو دا کمانډ لاین فرنٹ اینڈ دی زه تاسو ته اوس دا اپډیټ خې مچې دا کالی نس بسنګ اپډیټ کوي نو تاسو دا اپٹیگیٹ وه او بیا و سپیس ورکې او بیا به تاسو اپډیټ دا ورکې نو تاسو کته شي اپډیټ کیږي نه اوس که زه کوم چې اپګریډ کیږي او کنه چې اپګریډ کوي نو تاسو به دا اپډیټ وځي سولګي اپګریډ نوم آغا مخینه دغراغه اپگریڈ کی گی هم نا اپڈیٹ کی گی هم نا نو دا دسو چی نا دا چکم سورس ڈاٹ لسٹ تے آغی کی چکم ریپوزیٹری دی آغا ندی ایڈ زا آغا چکو ما پا کیٹ باندی کیٹ کی آغا چکو ما آغا پا ای ٹی سی کی دے ای ٹی سی کی بے ای پی ٹی کی دے او ای پی ٹی کی بے سورسز ڈاٹ لسٹ کی دے نو دی کی کم ریپوزیٹری دی آغا پا کی نتی ایڈ نو زد دی ایڈ کول لپار وزد سچل چلو کما زبا گوگل باندی لار شما براوزر با اوپن کما خواه براوزر اوپن کول نمخ کی زبا تاستا دا سوز دا تیست دا بتاستا زبا اوپن کم چی دا بتا سنگ ایڈیٹ کوئی او تاس با کی آغا ریپوزیٹری آغا پا کی سنگ ایڈ کوئی دا ایشو بتا سنگ سوال کوئی نو زبا دغه مخکینه دغه و مخه کیټ پځه وسولی کما ما تاسو ته مخکی ایڈیټینګ د پارا فایل چې کوم هغه وسنګ ایڈیټ کوو هغه د پر ما تاسو ته اوپن کولو طریقې خودلی و زه په کې لیف فیډ دا وزه و ما دا فایل به مونږ ته اوپن شي نو دې کې به مونږ ایڈیټینګ کولای شو صحیح شو وزه براوزر اوپن کوم براوزر کې زه هغه ریپوزیټری چې کوم لسٹ تے آگا پاکی زر دلتا ایڈ کو ما نو تازو با براوزر اوپن کئی نو کاری نیس کی دا فائر فاکس آلڈیٹ انسٹال دے دا بمونگا اوپن کو دلتا بمونگا ولی کو کالی لینکس ریپوزیٹری دا تازو تا اوپن شو دا کی ورڈ ما ورکو کالی لینکس ریپوزیٹری دا والی نی لنک بتاس اوپن کئی نو کتن کو داتا سو د دې کالی او ارچینا هم ته داتا سو ډاونلوډ کولای شي او په گیټ هاب باندې هم د دې کم ریپوزیټری لینکس دی هغه تاسو هغه زینم اډ کولای شي نو زبا د افیشل سایت کولاو کما نو کتن کو دا سایت اوپن شوی دی بدی کې تاسو دا ډیپ او دا لینک تاسو نه دا به تاسو دې ځای نه راواخلئ او دې ځای پورې به
copy kai select ba kai ode jena ve copy kai da ba copy kai aw dal ta ki ve paste kai okay da ma paste ko dal ta ki zab us dobara paste kama dobara zawali paste ko ma ga chal le za ta us takhe ma ga logic te logic za ta us takhe ma دوبارہ میں پیسٹ کا مدل دکی با ایس آر سی بولی کما نو اس پدی کی دا دو لنک شو نو دا اولنے لنک چکم دے کنا نو دا صدا پاریس کی دا دی سا مطلب دے دا دی مطلب دا دے چی دا دا بائنری چکم پیکیچز دی دا داغی دا پاریس کی بائنری پیکیچز مطلب سا شو لکوز پیکیچز دو قسم دی یو قسم آگا لکوز دا ڈاکومنٹیشن شو یا فائل شو آغا اوورویو دا آغا چکم مونگ اوپن کو نو آغا دارک اوپن کی گی یا دا آغی نو دا دا آغی دا پارا دا یوز کی گی دا پیکیجز باینری پیکیجز دیتا ویلشی او بل دا دوی نمبر دی دیتا ویلشی سورس پیکیجز سورس پیکیجز سے شده دا کم سافیر چی دی آغا انسٹالیشن دغه تسویل شي دغه سورس پیکیجز ویل شي دا دو مونږ لینک راوغست دا مونږ اډ کړ په دې سورس sources dot list کې زب اوس دا سیو کما فایل باندې با کلیک کما او سیو بٹن با وا دا ما تسیو شو دا ما تسیو شو نو وز چې کوم غزور کمانډ و هم چې دا apt-get اپډیټ کیږي او کنا نو تاسو کده شي دا وس اپډیټ کیږي اس دا کار نہ کہیں گیٹ ہب نہ بس ڈاؤن لوڈنگ کو ماں گیٹ ہب نہ لنکس آغا کاپی پیسٹ کو ماں دل تک یہ آغا ایڈ کو ماں نو آغا بس سنگ چلو کم دا بہ کلیئر کا ماں دا ز دوبارہ ایڈٹ کو ماں اور گیٹ ہب نہ آغا کم لنکس دی آغا پدی کی ایڈ کو ماں دا بہ لری کا ماں اوکے زو سائیڈ بیک کولاو کما بیک بشم او کی ورڈ کے بلک چینجز ہو کما دا پیرما دا دغا کی ورڈ اور کو دا ټول نه اولنی لنک دا به اوپن کړئ تاسو او دا څومره چې دي دا به تاسو کافی کوي دا به تاسو کافی کوي سلیکټ به کوي او کافی به کوي او سورسز ڈاٹ لسٹ کې بدل کې پیسٹ کوي او دا فائل بس سیو کړئ نو زه اوس چې کومه apt-get اپډیټ نو اوس به تاسو ته چلو کوي چې دا دغه کاپی کوي دی ځای نه دا به کاپی کوي تاسو او دا به براوزر اوپن کوي او په دلته کې به سرچ کې به دا پیسټ کړئ نه دی پرابلم سولوشن به تاسو ته میلاو شي او دا ولنی لینک به تاسو اوپن کړئ خانو دا لنک مونږ ته اوپن شو مونږ به دې ځای نه دا دغه کاپی کو دا کوډ به مونږ کاپی کو دی کوډ مطلب څه دی ڈبلیو گیٹ او دا ڈبلیو گیٹ مطلب دی چې دا دغه ډاؤن لوډ کوي دا کم لنک چې مونږ ورکو کنه نو دا لنک مونږ ته ڈاؤن لوډ کوي دا به مونږ ته ڈاؤن لوډ کړي نو دا به مونږ ته وچلی دا کمانډ نو بیا به وګورو چې بیا کیږي او کنه نو ان شاء الله دې سره به بیا اپډیټ هغه به وشي دا به مونږ کاپی کو دې ځای نه اول ته کې به پیسټ کو پاک ځای نه څنګه کاپی کوي بیا به کمانډ لاین تر راشي او دلته کې به پیسټ کوي دلته کې به پیسټ کوي ډاٹ کلک به کوي پیسټ به کوي او بیا به انټر پریس کوي نو کمانډ به رن شي
کا اپڈیٹ کې دوه دا وس روان دی وکړي اپڈیټ کیږي اپڈیٹ کې دوه نن تاسو په یال ته کې نور لینکس کې هغه ون بای ون کاپی کوي د پیسټ کوي او چلاوي به نو دا بیا ان شاء الله تاسو ته پرابلم ټیک شي نو زما دا پرابلم په ولنی لینک باندې سولف شو